بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. درود پاک پر شوق سره وایي. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. محترم مخکی رکوع کی دا حضرت یحییٰ علیہ السلام دا ولادت دا خلاف عادت دا اغی تذکرہ وشوا چی دا حضرت یحییٰ علیہ السلام ولادت با سعادت پا یو داسی وقت کی اوشو چی اغد نا امیدی وقتو او پا عام حالاتو کی پا دخ کی عمر کی دا اولاد کی دل دا خلاف عادت وی دا ممکن نبی. اس پا دی رکوع کی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا ولادت با سعادت اغا کیفیت بیانی گی قار چه سنگ اللہ حضرت یحییٰ علیہ السلام خلاف عادت پیدا کرو ندق قصد حضرت عیسیٰ علیہ السلام ولادت با سعادت ہم خلاف عادت پیدا شوئے دیکھا. وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ وَرْكَلَ چِئُوِي فرشتو یا مریم اے بی بی مریمی ان اللہ اصطفاکی بی شک اللہ تعالی غورکڑ تعالی راب دخپل عبادت تپارا وطہرکی پاکی کڑی تو من الرضائل دا اغی گند عدتنو دا گند خیونو نخا واصطفاکی اچت کڑی تعالی راب علی نساء العالمین پزنانو دا طول مخلوقاتو کی کیو خاص مقام در تدر کڑی دیکھا. نو ما در تبیلیو چه پا سلور زنانه داسی دی چه اغی تا اللہ پا دی تمام زنانو کی اچت مقام ورکڑو تاغی کی یو بی بی مریم دخوا ٹھیک شو جی. نو دا وصطفا کے نا مطلب سرے وصطفا کے نا مطلب دادے چه اللہ تاتے یو امتیازی شان او در رفعت والا مقام در کڑے دے. یا مریم اے بی بی مریمی اقنتی بندگی کواتل ربی کی دا پار در اپل واسجدی سجدک وتورکعی رکوک وتمع الراکین سرد رکوک انکناب. علماء کرام ذکر کئی حضرتی بی بی مریمی تا دا اللہ تعالیٰ دا طرف نا حکم رازی چه گوارے اے بی بی مریمی کچرتا اللہ تعالیٰ تا اولاد درک کنا نو تب سکے تب جے کمدر حق دا اللہ تعالیٰ پا عبادت کے با اگا خپل کوشش پکے اگا دا اللہ پا عبادت کے بگور سستی نراولی کا
ذالک دا من انباء الغیب د خبرونو د غیب ندی نوحیه وحکو من ددی لیکتا تا سو کرامت د بی بی مریمی چې د بی بی مریمی د کرامت دا چې کم واقعات او کم حالات ته بیانې کنا نو دا د الله تعالی د طرف نه تا د وحی په ذریعه سره د دې علم را کړی شوی دی وما كنت نمیتو لديهم ددی پخوا کی اذ یلقون ارکل چه غردول دی اقلامهم قلمون ددی ایهم چی کمیو پدی کی یکفل مریم کفالت پکی دی بی بی مریمی علماء کرام ذکر کئی وی چه کل دی بی بی مریم والد محترم وفات شکنا ندے دا بیت المقدس خاص اگا دا یو دیر نیک سڑیو یو ډیر پاکباز سړیو نو علماء کرام ذکر کوي وای بیا د بی بی مریم د کفالت مسله رااله چې د بی بی مریم کفالت او پرورش په څنګه طریقې سره او څوک پې کوي نو علماء کرام ذکر کوي وای هغه قانون دا مقرر شو چې کم قلمونو باندې با د تورات لیکو کم انجیل به پې لیکو ٹھیک شوا تورات پہ بھی لیکنو اگا قلمونا وی اگا با دے دریاب تاو غردوئی وی کچتا دا دق کی قلمونو دا غردیدو دا وجنا دا ابو دا چپو سمت چکم دے کنا وی کدا دا ابو دا موافق سمت سر راغلے نوی دا بسی دا با دا عدم قبولیت نقی خوی کچرتا دا دق کی د ابو د چپو دا چې کم سمت دا د ابو د روانۍ د هغې په مخالف سمت باندې شروع شو نو دا به د قبولیت نه ښیي ٹھیک شوه جی ایهم چې کم یو په دی کې یکفل مریم کفالت پکوي د بی بی مریمي وما كنت نویت لدیهم دی سخاب اذ یختصمون پا آغا وقت کی چی دی خبری کولی و بل سراب پا کفالت بی بی مریم کی خواب اس قالت الملائکت ورکل چیوی فرشتی یا مریم اے بی بی مریمی ان اللہ بشک اللہ تعالی چلے یبشرو کی خوشخبری در کی تاتا بکلمت پیو کلمی سرا منہو د جانب دا اللہ تعالی نا علماء کرام ذکر کی ان اللہ یبشرو کی بمولود یحسلو اللہ تعالی بدر تیو بچے در کی خواہ بکلمت پیو کلمی دا اللہ تعالی سرا منہو د جانب دا اللہ تعالی نا بغیر د پلارنا چی کلمہ دا کن دا خواہ کلمہ دا کن نو بس کلمہ دا کن دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اگا وجود دنیا تراغ لکھا نو علماء ذکر کئی جبریل امین اللہ تعالی راولی گو او جبریل امین چرا لکھا نا ندی بی بی مریم پا دی گریوان کی فک اوالو ویددق کی دا وجن اللہ تعالی حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا اگا دا پیدائش اگا ذریعہ دق کا جوڑک لکھا خجی اسمه چنم دد المسیح مسیح تلقب ددو عیسی ابن مریم عیسی علیہ السلام زید بی بی مریمی وجیہن دا مرتبی والا بی پی دنیا پا دنیا کی والآخرت پا آخرت کی ومن المقربین خام خائب دالا مقربیننا علماء ذکر کی عیسی ابن مریم عیسی علیہ السلام زید بی بی مریمی زید اللہ نگوری نو رد را لے پدی رسواراو باندی چکم دا حضرت عیسی علیہ السلام دا پارا دا اللہ تعالی دا ولدیت عقیدہ ساتی نعوذ باللہ خجی وَيُكَلِّمُ النَّاسَ خبر بکی خلق سرا فی المہدی پغیگ دمور کی وکہلاو پو بوڑا والی کی پزوڑ عمر کی نگوری دلتا کی بدر بند سوک اعتراض کی چیزا دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام معجزہ خدا و چیزا دو ورکو دمور پغیگ کی خبر شروع کری خدا پدی زوڑ عمر کی خوار سڑے خبری کئینو ندی دی کہل دا ذکر ولی راغل دے نو علماء کرام ذکر کئی کنا وی دا دین مقصد دا دے چی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا ورکوٹوالی دا خبر دا سی دا عقل مندی خبری وی لکا چی سنگ یو زول عمر والا انسان سنگ پا عقل او پا دانائی سر خبری کئی خواہ لکا معشوم کلا کلا معشوم خبری کئی خدا معشوم خبری گڑی وڑی خواہ آگا ورے دا خبرو نا جے کمدنا دا صحیح او دا غلط تمیز نشی کے دے خدا حضرت عیسیٰ علیہ السلام خبری گوری دا سی نوی خواہ
ومن الصالحین عبدالا مرسلاننا قالت نوی دی بی بی مریمی رب اے رب زما انا یکون لی ولد سرنگی بی زما دا پارا اولاد ولم یمسسنی بشر لاس ندے لگولے ماتا یو انسان مطلب تنسدے زوج وادمی ندے کڑے نا اولاد بد چتن رازی قالن افرمائل ورت جبریل علیہ السلام کذالکم دک حال کی بیتو وعد ضرورت پنی اللہ تعالی یخلق پیدا کئی ما یشاء واچو غواړي اللہ تعالی اللہ چې سو غواړي کنا او څنګه پیدا کول غواړي نو کول شي حضرت آدم علیہ السلام بغیر د مور او د پلار نه پیدا کو او حضرت عیسی علیہ السلام بغیر د پلار نه پیدا کو خجی اذا قضا ارکلت پیسلو کی ٹھیک تے یخلقو پیدا کئی ما یشاء واچو غواړي اللہ تعالی اذا قضا ارکلت پیسلو کی امرن دیو کار فانما پس بیشک خبر دادا یقول اویلو دی کار تکن موجود شفا یکون پس وجود تراشی دا اللہ تعالی دا ذات صرف کلمہ دا کن دیو چیز دا موجود گئی دا پارا کافی وی خواب وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ دا چی تعلیم بورکی دیتا دا کتاب والحکمتا او دا حکمت والتوراتا او دا تورات والانجیل او دا انجیل نو علماء کرام ذکر کئی وَيُعَلِّمُهُ الْكِتاب اللہ تعالیٰ با حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا بغیر دو انسانیت معلمنا اللہ تعالیٰ با ورد دا کتاب دا علم دا تورات او دا انجیل علم ورکی خواه ٹھیک شوا نو علماء کرام ذکر کئی وہی پیغمبر چونکہ پا دنیا کی دا انسان شاگرد نہیں خواہ پیغمبر تا چکم علم ملاو شوی اگر دا اللہ دا طرفنا براہ راست ملاوی خواہ ورسولنا ویبا پیغمبر الہ بنی اسرائیل تاب نو علماء کرام ذکر کئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام چکل اللہ دنیا تا مبعوث کو او حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ کل جی کمدر حقا منصب دا نبوت ورکو یا بعضی مفسرین ذکر کئی ویسو حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا چی اللہ تعالیٰ کم اگا معجزی ورکڑوی نو دا خلق تا دا اللہ تعالیٰ دا وحدانیت دا خبر دا کول نپس خلق تڑنبے خبر سکی خلق تڑنبے دا خبر کئی چی گوارے اللہ خو پیغمبر را لے گلیم اللہ بغیر دا پلار پیدا کریم خو گوارے اللہ تعالیٰ ستاسو دا پارا زما پا صداقت و پا سچائی باندے اللہ نشانی ہم را کردی دی معجزی ٹھیک شو جی اگر سی دی آیت کی داغی تذکرہ دقا انی بی شکر چیم قد پتا کی سراب جئتکم مارا اوڑی دی تاسو تابی آیتن پا معجزو سر من ربکم دا جانب درب ستاسو نام انی بی شکر چیم اخلق لکم جوڑم ستاسو دا پارا من الطینی دا خطنا کحیت الطیری شکل دا مارغانو نو علماء کرام ذکر کئی وی دا خاپیرک پشنتی دا پا شکل جے کمدن حقا یو مرغای بے دا خطنا جوڑکلا او چی بس کلے فک پہ اوالو پا کیا با اغیب علو تل شروع کرلقا فانفخ فیہی پس پکوام پدی کی فیکونو پس شدا طیرن مرغی بیدن اللہ پا حکم دا اللہ تعالی وَوْبْرِعُ الْأَكْمَهَا او علاج کم دما درزادلن اغا چکم دمور نڑن پیدائی نو پا دنیا کی ڈاکٹران چکم دیکھا نا دا اغی مریض او دا اغی رن علاج کولشی چی اغا دنیا دا اغا پسترگو کی بینائی وی او بیاتی نتلی تو گوارے ترنن پوری دا دی دنیا دی سائنس او دا دی دنیا دی علم طب او دی ڈاکٹرانو دا سی قسم اگر دوائی ایجاد نکڑا چی دی یو انسان پسترگو کی دی اڑو نظر وینو اگر دا اگی دوائی پا ذری سر دی پا اگی کی بینائی راشقا نو علماء ذکر کئی کنا وی دی حضرت عیسیٰ علیہ السلام دی معجزی تا کمون اگورو کنا نو دی عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ چکے میں معجزی ورکڑی وی نو دا اغی دور خلق اللہ تعالیٰ پا اغی سر لا جواب کول علماء لکلی دی کنا وی پا دخ کا دور کی دا دی علم طب چرچا وخا دی علم طب چرچا وا وی سو افلاطونو سقراطو او دغا غٹ غٹ چکم دا دی علم طب ماہرینو کنا او کریٹو شو یا دغا سی دا ارسطو شو اس دغا مختلف قسم خلق چکم دے دا وی پدخ کی دور کے موجودو کا
مختلف قسم خلق په دغه دور کې موجود او په دې علم طب کې هغه نامي ګرامي نمونه وکړه او خلق د دې دو علم طب او د دغه دوايانو نه متاثر وو. نو الله تعالی حضرت عیسی علیه السلام ته داسې معجزې ورکړې کنه چې په هغې سره د دنیا تمام طبیبان هغې لاجواب کړل. والابرص او برگی مرض لرا ووحی الموتا ژوندي کوم مړو لرا باذن الله په حکم د الله تعالی. نو علما ذکر کوي وایي دا خلق ورڅخه رالل ورته وي دا ته وي روزانه وي دا چې څوک ژوندی کې که نه نو وي دا خو نوي نوي قبرونو والی وی مونږ به ستا خبره هله ومنو که نه وی چې زمونږ په دې علاقه کې وي د ټولو نه کمزور قبر دی چې هغې نه سړی را ژوندی شي. نو حضرت عیسی علیه السلام ته وی ټیک ته نو دی په دې خپله علاقه کې د ټولو نه زور قبر چې کوم نه هغه منتخب کو. نو حضرت عیسی ته وی مونږ به هله ستا نبوت ومنو وی چې د دې قبر نه سړی راپاسي. حضرت عیسی علیه السلام هغه چې رالی د قبر خوا ته ودرېدو او ورته وی قم باذن الله د الله په حکم باندې راپاسه. نو چې راپاسېده که نه نو حضرت عیسی علیه السلام ورته وی څوک یې څه دی نوم دی؟ نو ده ورته وی صیب د حضرت نوح علیه السلام زویم سام بن نوم دی. سام بن نوح سام بن نوح مې وی چې کوم دی هغه نوم دی. نو حضرت عیسی علیه السلام ورته وی ستاسو په دې زمانه کې خو د ږیرې سپینېدل نه و دا ستا په دې ږیره کې دا سپینوالی دی چېرته نه راغلی دی. نو دا سام بن نوح د حضرت نوح علیه السلام دا بچی ورته وی چې کله ته چې کوم دی هغه زما قبر خوا ته ودرېدې او کلمه د قم باذن الله دې ووی که نه وی ما ته د الله د طرف نه حکم وشو چې پاسه وی ما سره یره شوه چې ګینې قیامت رالی او د دې قیامت د یرې د وجې نه زما په دې ږیره کې سپین ولګېدل. وی دومره یره را باندې راله. نو حضرت عیسی علیه السلام ورته وی وایه څه درخواست لري چې د الله تعالی په بارګاه کې دله وکړم؟ هغه ورته څه وی؟ ورته وی صیب وی په زرګونو کلونه وشو خو وی په دې مرۍ کې مې هغسې د مرګ هغه تریخوالی پروت دی. هغسې مې چې کوم دی په دې مرۍ کې هغه د مرګ هغه تریخوالی پروت دی. وی د الله نه سوال وکوي چې الله په ما دقه د مرګ د تریخوالي دا کیفیت تا په ما باندې بیا رانولي. خجی ووحی الموتا ژوندي کوم مړو لا باذن الله په حکم د الله تعالی سره وانبئکم خبر در کوم تاسو ته بما په هغه څه باندې تاکلون چې خورئ تاسو وما تدخرون چې ذخیره کوونکي تاسو فی بیوتکم په کورونو ستاسو کې ان فی ذلک بشک په دې مذکور کې لایتن دلیل دی د پاره د سو د وحدانیت تباری تعالی او دلیل دی د پاره دو اثبات رسالت انبیاء لکم ساسو د پاره ان کنتم کچارتی تاسو مؤمنین ایمان راوړونکي ومصدقا لما راتل مکړي تاسو ته تصدیق کوونکي د پاره د هغه څه بین یدیا چې مخکې د ما دي من التورات د تورات نه وليحل لكم دا چې حلال کم ساسو د پاره بعض الذي بعض هغه څیزونه حرم علیکم چې حرام کړي شي په تاسو باندې. نو دا کلام د حضرت عیسی علیه السلام دی. حضرت عیسی علیه السلام ته وی ما ته د نبوت میلاوېدل دا څه نوې خبره نه ده. زمانه مخکې الله انبیا را لیږلي دي. حضرت موسی علیه السلام راغلی او هغه ته الله تعالی نبوت ورکړی او بله په دې یهودو باندې د دوی د دې شرارتونو د وجې نه مختلف څیزونه پې الله تعالی حرام کړي وو. ټیک شوه او ما درته ویلي وو چې په دې یهودیت کې د سختي چې کوم د احکاماتو سختي لږه ډېره زیاته وه. وجئتکم وليحل لكم دا چې حلال کم ستاسو د پاره بعض الذي بعض احکامات حرم علیکم چې حرام کړي شوي په تاسو باندې. وجئتکم راتلل مکړي تاسو ته بآیتن په نشاناتو سره من ربکم د جانب د رب ستاسو نه فاتقوا الله پس ویریږئ د الله تعالی نه واطیعوني تابعداري وکئ زما سره فاتقوا الله فی تحلیل ما حرم الله په هغه څیزونه چې کوم څیزونه الله حرام کړي دي نو تاسو یې حلال مه ګڼئ. بس